ژوندي د مړنا دي زمون شهدا ستایلی پخپل قرآن کی الله په غزوه د بدر کې معاذ او معوذ رضی الله عنهما نبی صلی الله علیه وسلم کسان تقسیمول او درې کسان دای یو ځای کول. عبدالرحمن بن عوف ته نبی صلی الله علیه وسلم دغه دوه ماشومان ورکړه. کله چې دا ورکړه یو مې یو طرف ته ناست دی او بل مې بل طرف ته ناست دی. وایي زه دې زړه کې داسې خفه شوم چې یا الله دا ماشومان به ما سره څه وکړي؟ نو بیخي ماشومان چې لا بلوغ ته نه دي رسېدلي دا به ما سره څه جنګ وکړي؟ وایي په دې کې وایي د یو داسې وسکونډلم وایي ما ته یې وویله چې کاکا ته ابو جهل پېژنې؟ وایي ما ورته وویله چې پېژنم یې. وولې څه پکې؟ وایي هغې راته وویله دې همت دی ګوره چې دغه ابو لهب به زه نن وژنمه. ولې؟ قسم په الله ځکه به یې وژنمه چې دې زمونږ پیغمبر ته کنځلې کړي دي. وایي دا خو زه نه پرېږدمه. وایي دې بل طرف نه دې بل ماشوم وایي اوس ګونډلم همدا خبره یې راته وکړه چې ابو لهب چاته دی او دا څوک دی ابو جهل. وایي دته مې همدا خبره وکړه چې هغه د هغه صفونو کې چې ګرځي همدغه دی. دواړو وایي خپلې تورې راویستلې او روان شو او دغه رنګ دغه خبیث په خپل اس باندې ناست دی او یو ماشوم پې ګزار وکړو بل پې وکړ او مخه ځای کې واچو. وایي نبي صلی الله علیه وسلم ته دواړه راغله او ورته یې وویله چې یا رسول الله یو ورته یې وویله ماشومان دي ابو جهل ما قتل که دی بل ورته یې وویله چې نه دا ما قتل که. نبی صلی الله علیه وسلم ورته وفرمایل وایي دا تورې مه خیوئ. چې کله یې ورته تورې وښودلې نو دواړه په وینو باندې څښاوې. وایي کلاکما قتله تاسو دواړو وژلی دی. ماشومان خوشحاله شو په خوشحالۍ باندې لاړ. داسې ماشومان روزل پکار دي والله چې نن خو کفارو دومره په دې ذهنونو باندې کار کړی دی چې د مسلمان او د مؤمن د هغې نه د وسلې نه زړه تور کړی دی. د دې وجې نه امت مسلمه هغه ښکته دي کافر پې دپاره دی. د دې یهودو په جوماتونو کې او د دې په سکولونو کې او د دې په مدارسو کې هم دې ماشومانو ته واړه ماشومان او د دې وسلو پکې یو ډېر ساتي دا ورته ښیي. خو نن مسلمان د خپل دین نه او د خپل سلفو نه متاثره نه دی خو د دغې کافر نه متاثره دی. هغه پې د دهشتګر نوم کېږدي او یو نوم کېږدي او بل پې کېږدي. دا یې ذهن ته واچوي چې بلکل همدغسې ده. سیرت او دغه رنګې دین طریقې دغه د دغې صحابو نه زده کول پکار دي. په بدر کې یو بل ماشوم عمر په نوم باندې عمر دا د 1400 کالو او جنگ ته ووته. چې کله ووته جنگ یې وکړو حتی چې دا شهید کړی شو. نن د 1400 کالو هلک هغه ته خپل منځ نه یاد دغه رنګ هغه جومات نه پېژني. خو سلفو کې ګوره داسې خلک تېر شوي دي صحابو کې داسې خلک تېر شوي دي. دې وجې نه همدغه وجه وه چې کافران ښکته وه او مسلمانان پې دبره. دقه یهودو نبي صلی الله علیه وسلم په دې موټي کې راګیر کړي وو. ولې ځکه هغه کې ایمان و په هغه کې اسلام و. نن هم دقه یهود دي یو موټی دی یو خو دغه رنګ بېشماره مسلمانان دي او فقط په نوم باندې دي. په نوم باندې ځکه دی چې نوم پې پروت دی نور په اسلام په مقتضا نه ځي. هغه اسوه حسنه چې د صحابو ده او د سلفو د هغه په دوی کې نشته دی. شول سپېڅلي ګلان شول ډېر محترم او ډېر زیات قیمتي له رب سره یې وکړه د خپل سر سودا.